السلام علیکم دوستان، یو ځل بیا ښه راغلاست. هیله لرم چې جوړ او روغ به یاست. په تېره ویډیو کې موږ تاسو د جیمیل پر اکاونټ بحث وکړئ. که چیرې ستاسو پلی سټور خراب وي څنګه کولی شو د جیمیل اکاونټ جوړ کړو. که چیرې مو هغه ویډیو نه وي کتلی په ډسکرپشن باندې لاندې زه لینک درته پرېږدم، هغه هم درسره وګورئ. د نن په ویډیو کې موږ تاسو پر دې باندې بحث کوو چې څنګه کولی شو د فیسبوک اکاونټ جوړ کړو. د هغه وروسته بیا څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ پاسورډ ور چینج کړو، څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ نمبر ور چینج کړو، څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ نوم ور چینج کړو، او په اخر کې بیا زه تاسو ته دا ښیم چې څنګه کولی شو خپل د فیسبوک د آی ډي فالوور څنګه ورلکو. ویډیو در پای را سره وګورئ تر څو په سمه طریقه مو ښه سم سره خلاص شي. او که چیرې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، زما چینل د سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ ترڅو زه نورې ویډیو همداسې جوړم او در تاسو پورې رسوم. نو راځو دا طریقې زده کوو. ویډیو در پای وګورئ، ویډیو مه سکیپ کوئ تر څو ښه سم مو سره په خلاص شي. کله چې موږ تاسو د فیسبوک اپلیکیشن را خلاص کړو، موږ ته څه داسې یو صفحه راځي. که چیرې موږ کې مخکې هم د فیسبوک اکاونټ ولرو، مازې را خلاصوو. فون اور ایمیل که چیرې پر نمبر ثبت وي دلته نمبر ورکوو، اور ایمیل که چیرې پر ایمیل ثبت وي ایمیل ورکوو، پاسورډ ورکوو خپل د آی ډي، وروسته لاندې لوګین کوئ، موږ تاسو ته آی ډي را خلاصېږي. که چیرې غواړو چې نوی اکاونټ جوړ کړو نو کریټ نیو فیسبوک اکاونټ پر دې باندې کلیک وهو، نیکسټ وهو، داسې یو صفحه را خلاصېږي. دلته زموږ څخه فرست نیم او لاست نیم یا نوم او تخلص غواړي. زه د مثال په ډول یو نوم ورکوم، احمد، په تخلص کې خان ورکوم، نیکسټ وهم. دلته موږ څخه د زیږېدنې کال غواړي چې په څوم کال کې تاسو زیږېدلي یاست. کوشش وکړئ د 30 کالو زیات عمر ورکړئ، نیکسټ وهو. فیمیل میل که چیرې ښځینه یاست فیمیل انتخابوئ، که چیرې نارینه یاست میل انتخابوئ. زه میل انتخابوم، نیکسټ وهم. دلته زموږ څخه د موبایل نمبر غواړي. په دغه نمبر سره موږ بیا کولی شو چې خپل د فیسبوک اکاونټ وروسته را خلاص کړو. او که چیرې غواړئ چې پر نمبر یې نه کې ثبت، پر ایمیل یې ثبت کړي، ساین اپ ویت ایمیل ادرس پر هغه باندې کلیک وو. لکه څنګه چې دلته نمبر ورکوو هلته د هغه جیمیل ورکوو، بیا نیکسټ ورو. نو زه دلته نمبر ورکوم، نمبر مې ورکړئ، نیکسټ وهم. موږ څخه پاسورډ غواړي. وایي کله چې تاسو بیا وروسته دغه آی ډي را خلاصوئ د فیسبوک، کله چې مو هغه نمبر چې تاسو را کړی د هغه لوړ ولیکئ، لاندې په پاسورډ کې تاسو څه شي باید ولیکئ، کم کوډ ولیکئ، موږ تاسو ته اکاونټ را خلاص کړو. زه یو ساده پاسورډ ورکوم، پاسورډ مې ورکړئ، نیکسټ وهم، ساین اپ وهم. دغه صفحه را خلاصېږي. موږ تاسو ته وایو که چیرې بیا وروسته تاسو د فیسبوک اکاونټ ایسته کړئ، آیا غواړئ چې زموږ اپلیکیشن ستاسو کوډ ثبت کړي؟ زه ورته هم اوس ثبت یې کړه، سیف پاسورډ باندې کلیک وهم. موږ تاسو ته وایي دغه نمبر او دغه پاسورډ تاسو په یاد ولرئ. کله چې غواړئ ستاسو د فیسبوک اکاونټ را خلاص کړئ، دغه نمبر او دغه پاسورډ له لارې تاسو کولی شئ چې را خلاص کړئ. اوکې وهو. دلته زموږ څخه د ټلیفون د نمبر کنفرمیشن غواړي چې آیا دا نمبر چې تاسو را کړی دی دا ستاسو خپل دی که د بل چا دی. که چیرې ستاسو خپل دی تاسو ته کوډ درځي، هغه کوډ به په دغه ځای کې ورو. او که چیرې کوډ نه وي درغلی سینډ اس ام اس اګین ورو، کوډ مو وروهلی، کنټینیو مو کوئ. نو داسې یو صفحه موږ ته سره خلاصېږي. اوس دلته موږ څه ته وایي او آیا غواړئ د فیسبوک پر صفحه باندې ستاسو پر پروفایل باندې یو عکس ودروئ ستاسو، او که یا که چیرې غواړئ چې اوس یې ودروئ، چوز فرام ګیلري یعنې د ګیلري څخه راواخلئ، ټیک ا فوټو یعنې اوس یې د کامرې څخه واخلئ. خو زه ورته وایم یا موږ تاسو وروسته هم کولی شو پر سکیپ بټن باندې کلیک وهو. دا اوس موږ تاسو د فیسبوک اکاونټ جوړول په ډېره اسانه طریقه سره موږ تاسو وکولی شوای چې د فیسبوک اکاونټ جوړ کړو. اوس راځو دا طریقه زده کوو چې څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ پاسورډ ور چینج کړو. ډېره اسانه طریقه ده، ویډیو در پای وګورئ تر څو په ټولو طریقو مو سره خلاص شي. راځو په دغه کونج کې 3 لیکې دي، پر دې ځای باندې کلیک وهو، لاندې راته کېږو، سیټینګ اینډ پرایوسي باندې کلیک وهو، بیا پر سیټینګ کلیک وهو، پاسورډ ان سکیورټي پر دې باندې کلیک وهو، چینج پاسورډ پر دې باندې کلیک وهو، کرنٹ پاسورډ یعنی اوس پاسورډ ستاسو څه شته. زه ورته وایم زموږ اوسنی پاسورډ دغه دی. بیا موږ څه ته وایو کوم نوی پاسورډ تاسو غواړئ چې ورکړئ. زه ورته وایم زه غواړم چې دغه پاسورډ ورکړم. وایي ری ټایپ نیو پاسورډ، وایي داسې نه تاسو غلط سوي یاست، یو وارې بیا دا نوی پاسورډ ور ووهئ. اپډیټ پاسورډ باندې کلیک وهو،
داسې یو سفر خلاصېږي. ریویو ادر ډیوایسز یعنی که چیرې دا ستا د فیسبوک اکاونټ په نورو ټلیفونانو کې راخلاص وي آیا غواړې چې د هغو سره راخلاصه وي او که نه وي راخلاصه. ریویو ادر ډیوایس یعنی یا ویې ګوره په کومو ټلیفونانو کې راخلاصه ده او که یا تاسو غواړئ چې یا په هغو ټلیفونانو کې چې هم راخلاص وي پروا نه کوي ما زه پاسورډ ور چینج کړه سټې لوګین کلیک وکړو کنټینیو کړو خو زه ورته وایم یا په کوم ټلیفونانو کې راخلاصه ده راښکاره یې که د هغو څخه وباسه. ریویو ادر ډیوایسز باندې کلیک وهمه کنټینیو وهمه داسې یو سفر خلاصېږي. موږ تاسو ته وایو وایي اوس فعلا ستا د فیسبوک آی ډي چې د سامسونګ ګلیکسي S10 پلس کندهار افغانستان کې فعلا اکټیو ده چې هغه زما خپل ټلیفون دی. که چیرې په نورو ټلیفونانو کې راخلاص شوي دلته تاسو ته لیست راوړل کېږي. زه ورته وایم ام لوګ آوټ اف آل سیشنز یعنې د ټولو نورو څخه یې وباسه یوازې زما په ټلیفون کې راپرېږده. نو پر دې کلیک وهمه لوګ آوټ باندې کلیک وهمه په دې رقم موږ تاسو وکولی شوای یو د فیسبوک د اکاونټ پاسورډ په ډېر اسانۍ سره ور چینج کړو. دواړې اسانه طریقې وې. دوې طریقې مو زده کړئ چې څنګه کولی شو د فیسبوک اکاونټ جوړ کړو او څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ پاسورډ ور چینج کړو. اوس دا طریقه یې زده کوو چې څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ نوم ور چینج کړو. د مثال په ډول زما د فیسبوک د اکاونټ نوم اوس فعلا احمد خان دی. زه غواړم چې بل نوم ورکړم نو بیا راځو هغه رقم درې لیکې چې په دا کونج کې پر دې باندې کلیک وهو لاندې راته کېږي سیټینګ ان پرایوسي د هغه وروسته سیټینګ باندې کلیک وهو پرسنل ان اکاونټ انفارمیشن پر دې باندې کلیک وهو نیم په سر کې راغلی دی نیم پر نیم باندې کلیک وهو نو داسې یو سفر خلاصېږي. دلته زموږ تاسو څخه فرست نیم میډل نیم او لاست نیم غواړي که چیرې تاسو غواړئ چې درې سره نومان ورکړئ. زه مثلا نوم ور بدلومه د دې وارې زه ورته وایم چې زما خپل نوم ورکومه لاست نیم کې خپل تخلص ورکومه لاندې راته کېږم. خو دا موږ تاسو باید په نظر کې چې تاسو کله چې نوم ور چینج کړئ د شپېتو ورځو په جریان کې بیا تاسو نشئ کولی چې نوم ور چینج کړئ یعنې 2 میاشتې بیا شپېته ورځې بعده تاسو کولی شئ چې بیا نوم ور چینج کړئ. ریویو چینج باندې کلیک وکړو. دلته موږ تاسو ته دوه اپشن راځي وایي غواړئ چې اول نوم ورکړئ بیا تخلص ورکړئ که یا اول تخلص ورکړئ بیا نوم ورکړئ. که چیرې غواړئ اول تخلص بیا نوم ورکړئ دا کلیک وکړو. خو زه ورته یا اول نوم ورکړه بیا تخلص ورکړه زه پر دې باندې کلیک وهم. زموږ څخه پاسورډ غواړي وایي غواړي چې تاسو کوم چینجز اوس په دا نامه کې راوستلي دا سره ثبت کړئ. زه ورته مو سیف چینجز پر دې باندې کلیک وهم. په دا رقم سره موږ تاسو وکولی شوای د فیسبوک د اکاونټ نوم په ډېره اسانۍ سره ور چینج کړو. پخوا یې نوم احمد خان و د دې فیسبوک د اکاونټ نوم صفت الله فیضي دی. اوس راځو دا طریقه یې زده کوو چې څنګه کولی شو د فیسبوک د اکاونټ نمبر ور بدل کړو. یعنې پخوا پر بل نمبر اوس غواړم چې پر بل نمبر یې ثبت کړم. نو بیا هغه رقم په کونج کې 3 لیکې دي دې ځای ته راځو لاندې راته کېږو سیټینګ باندې کلیک وهو پرسنل ان اکاونټ انفارمیشن پر دې باندې کلیک وهو کانټاکټ انفو پر دې باندې کلیک وهو. موږ تاسو مخکینی نمبر دلته راسي که غواړو چې اوس موږ تاسو نوی نمبر اضافه کړو اډ فون نمبر پر دې باندې کلیک وهو. واټس یور فون نمبر اوس موږ تاسو څخه نمبر غواړو کوم نمبر غواړئ چې تاسو اکاونټ ور اضافه کړئ. زه دلته نمبر ورکومه نمبر مې ورات کړئ پر کنټینیو باندې کلیک وهمه. موږ تاسو داسې یو سفر خلاصېږو. آیا دا نمبر چې تاسو موږ ته راکړی دی آیا دا ستاسو خپل نمبر دی؟ زه ورته وایم بلې زما نمبر دی. وایي که چیرې ستاسو نمبر یې موږ تاسو ته کوډ در استولی دی دلته هغه کوډ ورووهي کوډ مو ورووهالي پر کنفرم باندې کلیک وهمه. نو موږ تاسو خپل د فیسبوک اکاونټ ته نمبر ور اضافه کړئ. اوس غواړو چې مخکنی نمبر چې کوم و هغه موږ غواړو چې ایسته کړو د فیسبوک څخه هغه اوس موږ څخه نه دی هغه نمبر. نو پر هغه نمبر باندې کلیک وهو ریموو باندې کلیک وهو. I understand I could lose access to my account دا ټیک کوو. ریموو نمبر پر دې باندې کلیک وهو. دلته موږ تاسو ته وایو که غواړئ چې تاسو دغه سیټینګ سیف کړئ او نمبر ور بدل کړئ د فیسبوک د اکاونټ کوډ مو دایل کړئ. ریموو نمبر وهو. په دا رقم سره موږ تاسو وکولی شوای چې یو نوی نمبر د فیسبوک اکاونټ ور اضافه کړو او هغه مخکنی بیرته ایسته کړو. اوس راځو هغه طریقه یې زده کوو چې زموږ تاسو خلک یې ډېر مینهوال دي د فالوورز فالو کول. څنګه کولی شو خپل د فیسبوک اکاونټ فالوورز فالو کړو او بیا چې کله وروسته ریکویسټونه راسي هغه ریکویسټونه په فالوورز باندې بدل شي. بیا هغه رقم پر دا 3 لیکې پر دې کونج پر دې باندې کلیک وهو. لاندې راته کېږو سیټینګ ته ځو لاندې ځو
followers in public content پر دې باندې کلیک وهو. ټوله دلته چې ټول اپشنان راغلي چې دا ټوله پبلیک کوو. اول دی پبلیک کوو، پسې لاندې دی پبلیک دی، د مخکې دی هم پبلیک دی، دی هم پبلیک دی، دی هم پبلیک کوو. په دا رقم سره موږ تاسو کولی شو چې د فیسبوک د اکاونټ فالوورز په اسانۍ سره اضافه کړو. کله چې موږ تاسو اوس د دې وروسته دې اکاونټ ته ریکویسټ راسي نو پر دغه ځای باندې دلته به موږ تاسو ته د فالوورز په شکل باندې هغه ریکویسټونه راسي. دا وز موږ تاسو د نن ورځې ویډیو ډېرې ښایستې طریقې وې، ډېرې اسانه طریقې وې. هیله ده چې زما چینل درسره سبسکرایب کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه سوې وي لایک کړئ ویډیو او تر نورو ملګرو پرې شیر کړئ تر څو د هغو هم دا طریقې په ډېره اسانۍ سره زده شي. مننه.